ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 15مې ورځې درس دویم برخه ته راغلاست. په تیر درس کې مونږه په اف لاجیکل فنکشنز باندې عمومي خبرې کړې وې چې اف لاجیکل فنکشن څنګه کار کوي، څه د لپاره استعمالیږي، سنټیکس څنګه دی، یو دوه مثالونه هم کار کړو. نن په یو بل مثال باندې کار کوو او هغه مثال د دې په باره کې دی چې مونږ څنګه کولی شو د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې خریداري وکړو یا آیټمز پرچیز کو. د مثال په تور باندې دلته ما سره یو ټیبل جوړ کړی دی، عنوانونه دي آیټم، اولډ کاسټ، نیو کاسټ، ریزلټ یا اولډ پرایس او نیو پرایس. د دې کاسټ په ځای باندې پرایس لیکم، اولډ پرایس او دلته راځم لیکم نیو پرایس او ریزلټ. زه په حیث د مدیر د خریداري په یو اداره کې استخدام شوم د مثال په تور، او ما ته د ادارې یا د دفتر د رئیس خواته نه وویل چې ته لاړ شه دوبۍ ته او یو لیست راته راکړه چې دغه آیټم خریداري وکړه په دوبۍ کې، او وګوره که چیرې د څه کال قیمت یا د نن کال یا د موجوده کال قیمت او د تیر کال قیمت ترمنځ تفاوت 500 د 100 افغانۍ نه نیولې تر 500 افغانۍ پورې، نو آیټم واخله، دا نو کوم لیست چې موږ درته درکړی دا خریداري که. او که چیرې تفاوت د دې نه زیات و نو بیا چې شو که آیټم خریداري مه کوه، راځه بیرته. نو زه دلته راځم، مثلا ماته دغه لیست راکړه چې ته سی پی یو واخله، مونیټور واخله، په همدې شکل باندې یو ټي بي 1 ټي بي هارد ډسک واخله، صحیح شوه، هارد ډسک واخله، او په همدې شکل باندې 32 جی بي یو اس بي ډسک واخله. د دې شیانو لیست ماته راکړو چې لاړ شه دوبۍ کې دا شیان پوښتنه وکړه، او که چیرې تفاوت د تیر کال او د څه کالې د قیمتونو 500 روپۍ واخله، او که د ده نه زیات ما اخله، صحیح ده. نو سی پی یو چې پروس کال مونږ اغستې وه، مثلا په 3000 روپۍ مونږ اغستې وه، صحیح ده. مونیټور هم چې اغستې وو تقریبا په 2500 روپۍ مونږ اغستې وو، او یو ټي بي هارډ ډسک چې مونږ اغستې وو تقریبا په 2500 روپۍ دا مونږ اغستې دانه، او 32 جی بي یو اس بي ډسک چې مونږ اغستې تقریبا دا په 500 روپۍ باندې اغستې وو، صحیح شوه، افغانۍ باندې. نو نیو پرایس زه چې کله لاړم دوبۍ ته، هلته مې قیمتونه پوښتنه وکړه. د هارډ ډسک قیمت و 3500 روپۍ، او د مونیټور قیمت و 2600 روپۍ، د یو ټي بي هارډ ډسک قیمت و 2800 روپۍ، او د یو اس بي ډسک قیمت و تقریبا په 600 روپۍ. 2 جی بي یو اس بي ډسک ورکوله، فلش ورکوله. نو دا چون یو مغلق کار دی، دا چې زه تفاوت د هر یو آیټم جدا جدا معلوم، که دا 100 آیټم اوسي یا 50 آیټم اوسي یا 200 آیټم اوسي، نو دا ماته ډېر مشکل کار دی. زه غواړم چې د اف لاجیکل فنکشن په کومک سره دا کار سرته ورسوم. نو زه دلته راځم لیکم مساوي اف کچیرې د اولډ نیو پرایس دا کچیرې زه منفي کما دا اولډ پرایس، او دا تفاوت کوچنی او یا مساوي اوسي د 500 روپۍ سره، کوچنی او یا مساوي اوسي د 500 روپۍ سره. دا مې شرط ولګور دلته، که چیرې د دې دواړو قیمتونو ترمنځ تفاوت کوچنی یا مساوي اوسي 500 روپۍ سره، کامه څه چل وکړه، نو ما ته میسج راکړه مایکروسافټ ایکسل ته وایم چې بای اټ دا آیټم، یا پرچیز لیکم چې پلیز پرچیز، صحیح شو. او که چیرې داسې نو یعنی قیمت تفاوت ډیر و د 500 نه ډیر، نو زه تم چې لیو اټ، صحیح شو. او دغه نه وروسته قوس بندوم، انټر باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ زه دغه کالم سایز ویټ غټوم لږ ذره، نو تاسو وګورئ دلته چون تفاوت دی د نیو پرایس او د اولډ پرایس ترمنځ 500 افغانۍ دی، ما ته وایي پلیز پرچیز،
مهرباني وکړه دا واخلئ. او که چیرې زه غواړم چې دا نور معلوم کوم دا کم سل کې چې ما فنکشن استعمال کړی هماغه سلیکټ کوم تر لاندې د ایزي پورې دا کش کوم تر څو دا تطبیق شي. نو څو ګورئ دې ټولو کې ماته وایي پلیز پرچیز چون تفاوت د 1500 افغانۍ څخه زیات نه دی. که چیرې زه ورته ولیکم چې دا اوسنی قیمت د سی پی یو 3800 روپۍ و چې کله انټر باندې کلیک نو ماته وایي لیو اټ دا ما اخله په دې خاطر باندې چې هغه تفاوت چې دی د 1500 افغانۍ څخه پورته دی. که چیرې په همدې شکل دلته ور 2500 دا زه ولیکم 3200 چې زه ولیکم ماته وایي دا هم لیو اټ دا ما اخله. په همدې شکل باندې څومره آیټم چې تاسو سره تاسو صرف اولډ پرایس او نیو پرایس ولیکئ دا کمپیوټر تاسو ته په خپله وایي چې دا آیټم واخلم او که دا آیټم وانه اخلم. نو دا یو بل مثال دوستانو د دې په باره کې چې څنګه تاسو کولی شئ د اف لاجیکل فنکشن په واسطه باندې دا تصمیم ونیسئ چې کم آیټم مونږ دغه پرچیزینګ یا خریداري وکړو د کم آیټم مونږ خریداري ونه کړو.